السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز څنګه چې په تیر لیکچر کې موږ د گرافیک ډیزاین الیمنټس حواله سره موږ خبرې وکړه چې د ډیزاین الیمنټس څه دي هم په دې لیکچر کې به موږ خبرې کوو چې یو ډیزاینر په یو ډیزاین کې څه استعمالوي نو همیشه که تاسو کتلی په یو ډیزاین کې موږ سره درې څیزونه وي یو ټیکسټ یو ایمیجز بل الستریشنز اوس دغه ټیکسټ چې کوم دی دې ته موږ وایو دا کوم لیکل چې کوم په یو ډیزاین کې چې کوم لیکلي دي ته موږ ټیکسټ وایو په ډیزاین کې که تاسو وګورئ په هغې کې ایمیجز هم لګېدلي تصویران لګېدلي مختلف قسم نو دغه چې کوم دی هم یو ډیزاین کې استعمالیږي دریم چې کوم دی الستریشنز هم ویکټرز چې کوم دی دا هم استعمالیږي په یو ډیزاین کې اوس د ټیکسټ ته مونږ ټایپوګرافي وایو د ایمیجز ته مونږ فوټوګرافي وایو او د الستریشنز چې کوم دی دا خو الستریشنز ویکټرز دي که تاسو وګورئ نو د اډوبي یو پوره سافټویر د لپاره جوړ کړی دی الستریټر اوس همدغه شان په یو ډیزاین کې څنګه مونږ خبره وکړه چې یو ډیزاینر په یو ډیزاین کې استعمالي درې څیزونه یا خو ټیکسټ استعمالي ایمیجز تصویران استعمالي او الستریشنز استعمالي نو اوس کله چې تاسو ته یو پروجیکټ میلاو شي یا تاسو په یو پروجیکټ کې کار کوئ تاسو یو ډیزاین جوړوئ نو په دغه ټایم کې تاسو ته د تصویر ضرورت وي نو دا تصویر چې کله تاسو ضرورت وي نو یا خو دا که چېرته تاسو کلاینټ له کار کوئ نو تاسو ته کلاینټ یا هغه تصویر راولېږي وایي دا زما په ډیزاین کې پوټ کا یا داسې وي چې تاسو به خپله یو کیمره راخلئ او مطلب یو DSLR به راخلئ او یو های کوالټي تصویر به وباسئ هغه به خپل ډیزاین کې لګوئ نو دا هم ډېر مشکل کار دی ځکه چې DSLR به څوک افورډ کولی شي څوک به یې نشي افورډ کولی او تصویر به یا تا ته هغه شانتې ځای ماحول میلاویږي یا به نه میلاویږي نو دې دپاره بیا موږ څه کوو موږ انټرنیټ ته ځو د انټرنیټ نه ډاونلوډ کوو نو انټرنیټ نه که تاسو خیال وکئ اکثر مونږ لاړ شو ډایرکټ د ګوګل نه ډاونلوډ کړو نو هغې کې دا مسله چې د هغې ریزولوشن هغه نه وي کوم چې مونږ دپاره پکار وي ځکه چې په یو ډیزاین کې مونږ همیشه چې کوم تصویر استعمالوو هغه مونږ ډېر های کوالټي تصویر استعمالوو نو د ګوګل نه که مونږ ډاونلوډ کوو هغې کې خو یو دا مسله ده چې هغې اکثر ریزولوشن هم ښه نه وي بله خبره په هغې کې دا ده چې اکثر هغې کې کاپي رایټ ایشوز راځي نو دا هم زمونږ دپاره ډېره ښه خبره نه ده نو داسې یو څو ویب سایټس دي چې ما تاسو دپاره راوړي دي دې ته مونږ وایو فوټو سټاک ویب سایټس په دې کې چې کوم دی اولنی که تاسو وګورئ shutterstock.com دی دویم پکې unsplash.com دی او دغسې pixels.com او دغه شان pixabay.com دا درې څلور ویب سایټس د دې نه علاوه نور هم بلهاشه ویب سایټس اویلیبل دي په آنلاین خو د هغه ویب سایټس دی چې کوم کې تاسو فری ایمیجز بالکل فری های ریزولوشن ایمیجز چې کوم دی هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ او خپل تصویرانو کې خپل ډیزاینز کې هغه تصویران پوټ کولی شئ لګولی شئ په تاسو باندې نه څه کاپي رایټ ایشوز راځي نه چې کوم دی په تاسو ته څه په ریزولوشن کې څه مسلې راځي نو دا درې څلور ویب سایټس دي دا ځان دپاره یاد ساتئ زه پرسنلي په دې کې چونکې زه چې کله هم کار کوم زه هم دا ویب سایټ استعمالوم او د دې نه که زما په دې کې که تاسو وګورئ دا pixabay.com یا pixels.com نو په دې کې تاسو ته فری ویډیوز هم میلاویږي که چېرته تاسو ویډیوز دپاره کار کوئ ویډیو ایډیټینګ کوئ که چېرته تاسو ویډیوز په کار راځي په دې کې تاسو ته فری ویډیوز هم اویلیبل دي که دغه شان unsplash.com تاسو وګورئ نو په دې کې هم تاسو ډېر ښه ښه تصویران اویلیبل دي تاسو لاړ شئ دا ویب سایټس هر یو ویب سایټ چې کوم دی هغه ایکسپلور کئ دغه شان که مونږ راشو ستاسو دپاره زه راشم unsplash.com زه کولاو کړم نو زه دې لپاره ټول اول خپل ګوګل کروم ته لاړ شم ګوګل کروم ته چې کله زه لاړ شم زه سمپلی هغې کې ټایپ کړم unsplash.com unsplash.com نو کله چې زه که تاسو وګورئ دا د unsplash.com چې کوم دی د هغې لینډینګ پیج دی دا وګورئ تاسو ته ډېر ښه ښایسته تصویران اویلیبل دي دلته کې بالکل فری دي دا ټول نو که چېرته تاسو ډیزاینینګ کوئ هغې دپاره ستاسو داسې یو تصویر پکار وي لکه څنګه چې دا یو دی یا ستاسو چېرته بلډینګز دپاره پکار وي یا چېرته فلاورز یوز کوئ دغه شان دا خو په دې کې خپل بای ډیفالټ که تاسو وګورئ دا تصویران تاسو ته راځي لینډینګ پیج کې خو که تاسو چېرته سپیشل کټګري والا پکار وي نو څه کټګریز خو دلته کې که تاسو وګورئ نو دا هم تاسو سره کټګریز اویلیبل دي فلم دی فیشن دی دغه شان که ستاسو یو سپیشل څه سیز سرچ کوئ د هغې دپاره لکه فار ایګزامپل زه اوس ګورم د سمندر یو څو تصویران زما پکار دي نو زه سمپلی دلته کې سرچ کړم چې سی خپل یو چې کوم دی زه دا ورکړم یا سی بیچ یا سی انیمل سی فوډ دا تاسو وګورئ تاسو ته هغه ستاسو چې کوم کیورډ ورکړی دی د هغې ریلیټډ چې کوم کیورډز چې مخکې سرچ کړي دي یا کوم اویلیبل دي نو هغه هم تاسو ته راشي نو سمپلی که زه یم چېرې زما سی بیچ والا تصویران پکار دي چې یو ډیزاین جوړوم هغې کې زما پکار دی زه دې باندې کلیک کړم او ما لږ ټایم پس به ما ته چې کوم دی
څه ریزلټس به ماته راشي، څه مختلف قسم پکچرز به ماته راشي، بالکل فری دي، زه بالکل د هغې نه ډاونلوډ کولی شم. اوس که زه له پاسه دا وګورم کوم ځای ته چې د آی سټاک لیکلی یم، دلته کې تاسو ته لیکلي هم دي چې سیو 20% with code unsplash 20. نو دا چې کوم دي دا پیډ دي، په دې نه لاندې دا چې کوم دي دا مونږ سره بالکل فری دي. که چېرته زما دا تصویر په کار دی، دا تاسو وګورئ ډېر ښایسته ښایسته های ریزولوشنز تصویران دي. اوس دا به زه ډاونلوډ کوم. څنګه ډاونلوډ کولو طریقه دا ده، که تاسو په دې باندې دې ته راشئ، دلته کې دا ډاونلوډ آیکن دی، تاسو سره ډاونلوډ فوټو دې ځای نه هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ. که تاسو دا باندې یو ځل کلیک کړئ، نو دا به هم تاسو ته یو نوی وینډو کې دا اوپن شي، دا وګورئ تاسو. نو بیا لاندې که تاسو ډریګ کړئ، تاسو ته سکرول کړئ، نو لاندې چې کوم دی نور هم د دې ریلیټډ تصویران تاسو ته راشي. نو که تاسو کوم یو تصویر خوښي، دغه شان دې ځای کې دا آپشن دی ډاونلوډ فری. نو چې کله تاسو په ډاونلوډ فری باندې کلیک کړئ، نو دلته کې به چې کوم دی دا وګورئ، ستاسو ډاونلوډینګ دلته کې سټارټ شو. اوس لږ ټایم پس چې کوم دی 2.4 MB تصویر دی، هغه دی ډاونلوډ شو. زه چې کوم دی دې ځای کلیک کوم، دا اوپن کوم، دا ما سره اوپن شي زما چې کوم دغه دا وګورئ. دا اوس ما سره دا تصویر اوپن شو. نو زه چې کله هم په خپل ډیزاین کې تصویر استعمالوم های ریزولوشن، نو زه د دغه ویب سایټس نه ډاونلوډ کوم او بیا هلته خپل چې کوم دغه مخکې زده کوو، کوم فوټوشاپ دی یا الوسټریټر دی یا ان ډیزاین دی، هغه ډیزاین چې کله موږ جوړو، په کې زموږ تصویر پکار وي، نو موږ داسې یو تصویر په هغې کې پوټ کولی شو. امید دی تاسو به اوس ځان له تصویران چې کوم دی هغه ډېر په ښه طریقه باندې ډاونلوډ کولی شئ. او تاسو لاړ شئ، دا چې کوم ویب سایټ دي 3 تاسو ته ما ووایي shutterstock.com دی، unsplash.com دی. دا تاسو له ما د unsplash.com اوورویو درکړه. دغه شان تاسو د pixels.com وګورئ، pixabay.com وګورئ، په خپله باندې وګورئ، ایکسپلور کړئ، دا تصویران ته ډاونلوډ کړئ مختلف قسم. نو انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به بیا موږ په یو نیکسټ ټاپک باندې خبرې کوو. Thank you so much.